vemo at ganyan mo naman. Okay, siguro naman. Mamaya ka na, kwaki yung buhay ko rin. Sa samada, yung windas ang inuuri. May breeze ala di ginera alas. Ginera alas po tanda breeze ang. Skundari. Okay? Skundari. لکه خوګتی کو داسې څه خو دې فشینه تیرا غوړو ا د چپ صدا پارا دا باندې ته ته بیاویم چپ صدا پارا هغه ته پټو کرے کې واچو ماته مونږ یو څو ته ماته دا وایا بغیر د اډو کو ماته سروې وخایا چې په کومه دنیا کې دې څه دا فوټا دا خبره نه زه تا ته غالم تا ته دومره خور واچتا نشته نشته نو ورکول چې چا زمرا نشم ایله لیدې نی چې ساتي لازم هم ټول الله اکبر په بهما او ساتي ودی دا ولي نو بس ګوره چې هغه پخوانی کوم سارویو کنه چې هغه کې بیا به لگا لگا وینا به ولې طاقت به پکې اوس کوم کومه دوکی دې ته وای کچې چلا دا په خوده باندې اعتبار کې چاله ته جو ګوري هغه با خله واده خبره ولې نه زیرا ولم زب زخوې ما چې تاسو چت ساروي ولا را ولم چې ټول وې چې فرین چا او په دې قطع باندې جا خو لزر کلو به مانه سو واجی نانټه ومکه خبره لته تاسو بیا راشه بیا ته جنگل جوړه ده مطلب دا چې کوم خلک خار بازار ته راځي اخترونه کې خو ګرځېدو د پاره نو دې ته شو روټه وته ای ته په پیر ته راځم چې ګور اوسه د لارې خبره کوم دا ډېر خکار کوي خو دې تاسو پیسې زما خلې نه اخلي ولی باندې پیسې پسې نه نالي پیسې مخلې تاسو نو څه کې عادت کو د اختر نه پس په بیا راغلي او راته وانت نه ناس دي نو تاسو څه خیال دي ګور عادت ودد بنور کې کنا په دې ځان کې ځکه کوي چې قرباني په خوري او تاسو هغه نه کوم جوړوي نه زه تا ته غالم تا ته دومره خور واچتا نشته نشته نو ورکول چې چا نشته زمرا نشم چې ته زه یو دی په کزا ته یو دی خو د خدای په نام مال ورکا په خپل خو ولا کې د خیرات مې او نه چاته یو پلیټ خو چاته کې دی نه نشته نو چې نه چې دې به چټی لګي خبرې کوي مفت نو ته مفت په کوم مونږ مفت خبرې نه دي اختر نه دي اختر کې ګور دي خو تر ځامن ماما ځامن بچولا خجلا دنیا خلکو له مګې د اختر مبارکي ورکي نو کوم مونږ له راکالتي دا خو مونږ سره د اختر مبارکي دا غینالو تی کې مخ لري پکې او کباب هم پکې خوري او د اختر مبارکي دا مونږ تمنو سنیا اوس کې اوس د امه د ته چې دی را خدای روزا نه را خدای ته را جوړه د چې بسر را چې د مو کې مګر هلو سدی او د سلام علیکم تاسو دی لګه خو مکه کور ولدي نو خبر لنه مو بوڅه کیګه کنه وو په ما د دې ملم داسې دې کې غیر ما داسې دې کې زما یې بنیا د وکړو نه می پرې دې کنه یو ته پوسې کنه بل ته پوسې لم زما دا بطلارم تو بکنه درزم کنه لک صبر وکا نو واخه د وړم کنه د وړم کنه ها ګوانډیان مو وړاندانو واخه مخې دا کې بس ته صبر وکړه د خیر سمې او شپه د تش کړې دا کې د وړم د خیر او اوف دې فکر مکو اخ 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 دي دي کنه بس دې د ناس ته مونږ را خبري او واه دې څنګه نه بار روز دي درو دي او درو وګته له په کوم سره کوم سره خجی یو تپوس دا کوم دی جی ما اوریدلی دی کنه خو به خبر دی شیا دی کنه روغ دی خو دا سیم اوریدلی دی چې ډیر خلک قربانی نه کوي بالکل نه کوي او تاسو ته وای چې که څوک دا تپوس کوي چې یار فلانی قربانی کړي نو ورته وای چې او لاس نو سواتا تا ګډانی حلال کړي چې دا لکه او دا څنګه ډیر خلک شته مراتب بس په لالچ ته پاره لګي کنه هغه څنګه ګورا لکه تا کور کې مده ګډ نشتا نشتا دې ټیک دا او ځ خلکو ته مچنا
دل سلور گڈانی اگشی دی کور کی چرینو بس درولی دی کنا او لک سات پاس پہ وتا زال الو ما خلا لج تا کی کنا نو اگت کم سڑے چ ول و خد تر علی کی کور تا کنا اگت سوچ کی تا خیر دی بم رلا نرے و خا یعنی د گڈ و خرولی کی لالچ دے کور کنا سڑیا پدی ول نہ پلی گئی مطلب دا سی بیا و خور لیگی انا خچ د گڈ اوری نو و خور لیگی بیل بیل و خور لیگی چیرا کی دی شی دی پ بدل کی ڈیرا و خمال د گڈ را د گڈ را کی تک شیر ٹول بس یو بل ملن سبا پ یو بل بانی پویرا پوی خلل دے پڑا یار خران دی کنا غریب سڑی لسو و خور کین نہ کر نو سنگا نو تخپل سول کا غریب سڑی لسو و خور کی او بل دا د چ بڑا پخپلا نہ مڑی کی کنا تو ورش فرجو نو فریزو نے ٹکڑی دا سے ٹکڑی چ مت شپگ میں سے لگ گئی اوس گورنمنٹ زبردست کار و سر کرے ہاں لوڈ شیڈنگ یہ والے شروع کرے دے کرے لو اللہ کرے نہ چٹا کے وہم تا دو فرجو نو کی دی یار پوری دی پوری دی چدا نہ ظالم بچی کو دور اس میچ دا خیر بڑا فرج کے تا الگ الگ وا راش لوڈ شیڈنگ شپکے ہاں بس لوڈ شیڈنگ شیوے نے نو بس خود خیر من خلقهم ديرو خيالي وكنا من قم دفرجنا مكملة بوخة وچتبو او نيخ دوكان تيورس خرصو وي من خرصو بينا سبقو او بس خدا دل لك دالك خيستا بوخة كنا زكت مبخو اغا خيستا خيستا لنا مطلبه چكانو سردنا غاق خبئي نو پتاق ورز ورز پتاق ورزو كي برداو غاقان من دير خوش آلو من قم دانسي بهترين بوخة بجي خدای خدای ته چرته دی مطلب دا دی چې دغه وخت کې مو غریب خلک تاسو له راضي بالکل چې چا علالي کړي هغه کړه خو خې چې چا کړه نه هغه دل راضي خو خدای نه اه واو کنه مکه خلک دي کنه ګوره چې کم غریب خلک دي ما خلک راضي کړل لګل دا بخوري خو مونږ هم بس مونږ ته پرې دا چې خوشاله خوشاله او بل خبره دا ده کنه مونږ هم ول بس ورکو ما سوړه ځکه چې خرابيږي نو دا خرابيږي او بربادیږي خو خو به په ډیران غورځو نو خبر نه ده چې په داخم کې په څه چل ول باندې خرڅ خدا یو بل خبر نو ورېدل چې ډیر خلکو د وا می خو اوازونه په ټیم کې بند کړي او کنه دا د دې د پاره دي کنه لکه تاسو ګورم مخکې خبره مو کنه چې تاسو وایي چې او بل دې دې سړي په ځمړې ګډان لا کنه لکه مونږ یال نو دې خلکو په دې ټیم ریکارډونو کې د لکه چې خلکو ته پته لګي چې دې سره ویل شي اوازونه به بند کړي دا پاره من کړی چې دی خلکو ته پته ولګي چې الکه دې کور نام چې دی نو دا اوازونه راځي دا کنه دا غوا می خې اوازونه را روان دي کنه او دا خیر دا غو خمس مونږ کنه دا نو اوس خو دې کړه خو وی خو نه کنه بس پدې چل بنا به به پچل باندې د ټیم ریکارډ کې چې اوازونه بند کړی بس پدې چل خلک راځي او ته له مخ په خپل لالچ کې ور کوي چې مونږ ولا ورکو بیا به سبا مونږ له خیر را لګي کنه او سبا خلک دا سم څه دی کنه چې قرباني نه کړي او یو بل ور لګي اغه بیا په خپل غوخه ویشي د دې لپاره د نامې لپاره چې کینه دی قرباني کړي دا څه خلک هم شته دا څه خلک هم شته خو اغه خن کولې ور کوي چې کوم خلک د دې څه د خپل خپلوار غونتي کنا سترګې لګي کنا په سفین د روان دم دې دا څه د غم کړه ملال کړو دا څه سنډا دا کوم راوسته او په یو دا څه خو یې ملال کړو دا نن سبا بس الله دې معاف کیږي صفا خبره خي نو اوس دا دا راته ویږي چې زامن مشا شکر الحمدللہ سو زامن دل زامن دل ارین کسا دی جی تو کی جی بس مطلب دے یو جی تا سن جی سب پڑھ دا کنا جی یو جی دے نو اینا خرسے بل لرے خرسے بل پڑھ پوس کنا جی بل جی دے سرمنو بال سرمنو کاروبار کیو دا خپو کنا دا خپی می جی مت پانچے ویو کنا جی دا پانچو کاروبار کی کنا دی گے لگولے دے جی دا خیر اثر بس دا اللہ فضل دے دا میخ یا دا سندا دا ہر پرزی دا پار لگا سنگا پر سارے مقرر ڈاکٹری کنا سوک دا سترگوی سوک دا پوزی سوک دا بوکی سوک دا دا خپوی سوک دا جوڑنوی سوک دا مر دا مٹوی سوک دا زڑوی کنا نو دا سی مام خپل بچی خط رین کڑی دی دا خیر طرح بس دا سی لن سپری دی او بس زی پزی بس ناس دی سوک یو اوم دا وقی کاروبار دی خدا خو ملتا ہوتا پتر رکھا چھے انسان کے دن دیر دیر سیزو نہ دیکھا نا میرے پکے دے کلمے پکے دی پڑپوس پکے دے وقتی کا پکے دا مطلب دے پانچے پکے دی سر و خشتا ماز خشتا بس تقسیم کڑی میری بس اللہ فضل دے کاروبار ہم دیر خراوان خراوان ہر کس میں مطلب دے دب ویم دا اللہ رابن دا سے فضل دے کنا جی دا اللہ فضل دا تے ہم مجھے دا پاپولر ہے گا نا شکر الحمدلہ پاپولری دا سے پکسابانو کے تو پاپولری زیادر کار پتا بھائی ویم شکر الحمدللہ دا اللہ روانے فضل لے اور دمیخے دا دیکھ کر نونی سا تر دیکھ پانچے دیو دی نوکا پورے لکا دمیخے اور دا دی آس مطلب دے لکا ماسرہ علاج مشتا ماسرہ چے کم دینو لکا
پوئګه ما چې د لسندا خپل مخ وادي خو ما ته پته ده که زوی سره سلام کوم څنګه چل دی لسندا وي غمه ما ورې دلی چې ډیر سروخ پی وړي ګره او دی وړي نو موږ تاسو مو بل څه او دا په تاګه کونځ له تیرو باندې دی ولا څه دا ورڅخه بندره دا دې هغه پته ده چې د سرو دغه مې ډاکټر مې په لوان باندې مې کنه خپل مې چې دغه کوي جی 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 بس دا لا فضل دی دا لا کرم دی جی زه مې ډیر وخت په خدای زما تابیدار ٹھیک شو اللہ دی مان تا خیر کا اللہ دی مان تا خیر کا السلام علیکم جی السلام علیکم جی السلام علیکم یو تپوس دا نکوم جی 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 کم دا سی چی لک دا گون دے سڑی اگر تا خوصا کی گی و چاڑو مو تا نیغا نیغا کے پوٹی لکن و تا خبریں کی اچھے ملک سے برا بنو چنگ پا دب دے خبریں بس نا تانے او تپوس کی نی کی تاسو کی نی زما خبر تا گوا کی دا جی جی ستا خو بکور کی مشرمی جی بلار بدی نیک بدی کنه مټه لکه مشر خو بده سوکی کنه کتا خپل مشر رو غواړي ته بس څنګه ورته مثال کې تور ہے نه نه ادب باندې ادب باندې وړه دا زموږ مشران دي دا لا کې مشران دي کوئی شي کنه سبا جنگ جگړه چې ما بچو بولو تم تو تنا پچاړي والی او دا کسړیو جی چې تانه ته ځان نه سوله واه ځای کې جی پتا نه کې تانه دار ته ویل وځو کې او تانه دار غلې شو دا دې بس دا شو یا بوزا بوته وي بتاو بل چا وایي خبرې سنگ پتا دا کی تا دې بالکل ټیک دا خبرې کې عجیب خبرې کې لګې زمون دا خلک په کار راځي خپل ورځ زمون لاړو په سړی په څوره کو او په کوم ورو خو تم ستا دا سي دا چې کړي او هی غري بنا نه نو تختې دا هی را پوټو کو پولیس راو پولیس ملک ته ور وته وای کړ دې سړی ته چاغه کو خبرې پولیس واپس راو او ته ما ته خبره غلطه کوي نه نه جی غلطه نه کوي تاسو مجبوریان دې کړه زمون غباچا پایلا کک ستا دعا په کار د سو خود را ته برو ګوري ځا گرانو مینوالو چی جوندی او جوندونی نو دغه سه خلکو سره واستاسو ملاقات کله نا کله کی ما خو ډیر په یاره یاره وخت تیر کو انشاءالله بل پروگرام کې بل میلم سره ستاسو ملاقات کوم کم از کم داسې بنی اجازه غواړم الله پامان.